دا په مزار شریف ښار کې د کهنه فروشۍ سیمه ده، خو دلته دې ورځو کې تر ډیره یو شمیر کورنۍ د خپلو کورونو اړین او نوي توکي د پلور لپاره وروړي. د دغه ځای پیرودونکي وایي چې له تیرو څه باندې درې اونیو راهیسې ورځ تر بلې د هغو کسانو شمیر زیاتیږي چې د خپلو کورونو توکي پرې پلوري. د دوی په خبره یو شمیر خلک بهرنیو هیوادونو ته د تللو په نیت، خو زیات شمیر بیا د بېوزلۍ او غریبۍ له امله خپل فرش او ظرف پلوري او خپلو اولادونو ته پرې خوراکي توکي اخلي. مردم گشنه است، یک برج آر 2200 2400 روغن همه تو دیگه همه تو مردم به خاطر که نداره اقتصادشان ضعیف است میفروشه. اگر 10% مردم بره خارج، 90% مردم از گشنگی سودا میکنه. بوستان د مزار شریف ښار اوسیدونکی دی چې تازه د خپل کور یخچال او یو شمیر نور توکي د غذای ته د پلور لپاره راوړي. هغه وایي چې بهر ته د تګ نیت نه لري، خو د بیکاری او بېوزلۍ له امله اړ شو چې د خپل کور توکي وپلوري. سوداګان بس پاتیر نه داشتیم، کرایخانه نه داشتیم. د مو یم 2000 روپۍ کرایخانه بدیم، بس کجا کنیم؟ مجبور وم مسایل پات پیرم سودا کوم، کرایخانه شو بدیم. همدغه دغه نان خشکی که پیدا نمیشه دیگه، اون کرایخانه خویم چیزی داریم سودا هم. په ورته مهال د بلخ اوسیدونکي له شته امنیتي وضعیت څخه خوشحاله دي، خو غوښتنه کوي چې ژر د نوی حکومت اعلان شي تر څو د خلکو په ټپه ولاړ اقتصادي وضعیت بیرته وغوړېږي. مردم از فقر بیچارگی، کسی که پول هم در بانک داره فعلا از بانک گرفته نمیتونه، مجبور از ناگزیر یک چیز مال خانه خود سودا بکنه تا یک مواد ارتزاقی بخره. خواهی ما همی است اینا مسائلی اخوت و برادری و وحدت و اتفاق کنن. ما مردم غریب در بدر هستیم، در بدر ترس نسازن. په هیواد کې د نوي حکومت اعلان ته ډیری افغانان په تمه دي او غوښتنه کوي چې طالبان باید اقتصادي اړخ کې د خلکو شته ستونزو ته رسیدنه وکړي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ.